قانون پوهان وایي د انتخاباتو دپاره د کاغذاتو نامزدګۍ د کره کتنې په عمل کې قانون هر امیدوار ته د اساني ورکوي که د هغه په اسنادو کې څه کمې زیاتې وي نو د هغې ختمولو دپاره ورته ورځ نیمه ورکړي. خو وایي دلته په څرګنده توګه یو مخصوصه ګوند پاکستان تحریک انصاف امیدوارانو سره د قانون نه پرته چلند روان دی. کم ډیفیکټ یا چې کم مسله وي په نامینیشن فارم کې یا د کینډیډیټ په نامینیشن کې هغه چې هغه ټایم ختمېدی شي نو هغې ته به موقع ورکوي چې دا نامینیشن فارمز ریجیکټ نشي. د الیکشن کمیشن شمیرې ښایي د راتلونکي انتخاباتو دپاره په هر 8 امیدوارانو کې د یو کاغذونه مسترد شوي او دغه شمیره بیا سرخار اسلام آباد کې د ټولو نه سیبا ده. د انتخاباتو دپاره د نامزدګۍ کاغذونو مسترد کېدو کیسونو اورېدلو دپاره د اسلام آباد په شمول 4 صوبو های کورټونو کې ټریبیونلې جوړې شوي دي چېرته چې پرون د جنورۍ د 9 نیټې نه د اپیلونو جمع کولو لړۍ شروع شوي او تر سبا 3 نیټې پورې به دوام لري. خو بیا ځینې قانون پوهان وایي د الیکشن قانون ډیر واضح دی او ان تر دې چې یو کس د جیل نه هم د الیکشن دپاره کاغذونه جمع کولی شي. وایي که یو کس ریاست ته په یو مهم کیس کې مطلوب وي او ځان د قانون منګولو ته نه سپاري بیا په داسې حال کې کاغذونه مسترد کیدلی شي. دغه خلک ولې ځان نه سرنډر کوي لګیا دي په کار خو دا ده چې کورټ ته ځان سرنډر کړي. تیر کال په 9 مئی د پاکستان تحریک انصاف لخوا د احتجاجي مظاهرو او ریاستي ادارو د ودانیو ویجاړولو په تور د یاد ګوند یو شمیر مرکزي او صوبایي لیډرانو پر ضد مقدمې درج شوي او په دغه بنیاد اوس د یو شمیر مشرانو د نامزدګۍ کاغذونه مسترد شوي دي. خو بیا ځینې د قانون ماهرین نظر لري چې په دومره لویه شمیره کې د یوې پارټۍ امیدواران د انتخابي عمل نه ویستلو سره به سیاسي عمل او جمهوریت ته زیان ورسي. په ټول پاکستان کې شوي دي نو چې په دې باندې کینی او دا خبره ختم شي. ادروایز دا د مسلې حل نه دی چې خلک نیولې کیږي یا په دې بنیاد باندې ولې چې سپریم کورټ په هغې باندې ابزرویشن ورکړی چې په 9 مئی باندې چې څو پورې سزا نه شوي هغه وخت پورې تاسو چې دی د چا د الیکشن حق چې دی نشي ختمولی. په لویه شمیره کې د کاغذاتو نامزدګۍ د مسترد کېدو په سر پرون د پاکستان په سینټ کې هم باز شوی او په حیرانېدونکې توګه د مسلم لیگ نوم ډلې سره تعلق لرونکي سینیټر مشاهد حسین سید ویلي دا عمل به د جمهوریت دپاره د زیان وړ وي. که سیاسي ګوندونه دا ډول کمزوري کړی شي نو دا به وفاق کمزوری کړي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پیښور.